پروگرام کې هر کلی قدرمنو غوډونکو د پروگرام په دې برخه کې وجود ضلع مردان تحصیل رستم طرف ته تحصیل رستم کې یو چیک پوسټ په نسیم بانډا نیاباد او نور علاقو ته چې په دغه علاقو کې کم شګه او د بلډینګ میټیریل روباسي خلک کم ترانسپورټر دي کم ګوډز ترانسپورټر دي هغه روباسي هغه احتجاج کړی دی او احتجاجي توګه باندې بیګا چې دی هغه سړک هم بند کړی دی او ډېر لوی احتجاج کړی دی چې مونږ دغه ټیکس دی دا غیر قانوني دی ځکه چې مونږه موټر وې ته نخې جو مونږه د ضلع نه بلې ضلع ته ناوړو نو بیا زمونږ نه ولې ټیکس اغستې کیږي قدرمنو کوونکو په دې والا باندې مونږ خبرې کوو د پروګرام اخیری برخه چې دا هغه په خصوصي توګه باندې ستاسو لپاره مختص تا په دغه برخه کې تاسو مونږ ته نیخ په نیغه چې دی کال کول شي ستاسو غږ ستاسو اواز چې دی هغه به دغه حکومتي واکمنو ته د منتخب چې کم غړي دي یا ستاسو کوم ضلع انتظامي ده هغو ته نیخ په نیغه وړاندې کوو دغه لپاره زمونږ نمبر چې دی هغه ځان سره تاسو نوټ کړئ 0915 5 سلور 5 سلور سلور 0915 84 544 یا 0915 84 545 دا دوا زمونږه د ټلیفون شمیرې دي تاسو مونږ سره په دې باندې د پروګرام په دریمه برخه کې دي نیخ پنیغه باندې رابطه کولی شئ چې دغه شان ستاسو غږ ستاسو اواز چې دی هغه مونږه د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې دغه حکومتي واکمنو ته ورسو قدرمنو کوونکو د تحصیل رستم دغه کم احتجاج کوونکي چې دی هغه سوي دي په دې والا باندې د هغه او تاثرات موږ سره موجود دي لومبي دا د خبرې او نو بیا راځو په دې باندې زمونږ همکار د تحصیل رستم نه چې کم دی شهزاد راجا د هغه سره خبرې ترې کوو مقامي د هغه ځای او مشر د هغه سره به هم په دې والا باندې خبرې ترې کوو دا د بونیر او د مردان ترمنځ کم روډ دی زمونږ په تحصیل رستم کې دی یو نوی ټول بلازه لګولې ده چې دا د په دې 70-75 سال کې پړومبی ځل باندې دی دلته پته لګی نه ټیکدار لور کړی یا هر څه وجه چې دا یا دلته لوکل چې کوم انتظامی ده غور سره انوال ده خو دلته کې دی ټول بلازه لګولې ده دا ټول پبلک د دې ټول مضافات را جمع شوی دی په دې ځای کې او هغه چې کم دینو د دې خلاف احتجاج کړی دی هغه ټول بلازه سایډ ته د هغه کس یخې ده چې یاره د دې وی چې رته د خپل سامان واپس وسو دلته مونږ ټول پلازا نه منو جی قدرمنو کوونکو دغه د احتجاج کوونکو خبر تاسو واورئ چې دوی وی چې دغه ټول پلازا مونږ نه منو دا ځکه چې مونږ ځلې نه بهر نه ځو موټر وی ته نه خېجو بل خو نه ځو په دې وړو کې لار کې زمونږ نه ولې ټیکس اغستل شي دا وخت دی د مقامی مشر دی د تحصیل رستم اقبال حسین صاحب سابقه تحصیل ممبر دی هغه زمونږ سره د ټلیفون د لارې موجود دغه تفصيلات خلو چیرې دغه ناکا یا دغه چیک پوسټ دی دغه ولې لګیدلی جی اقبال حسین صاحب تاسو ته په پروګرام کې هر کله وایو جی اقبال حسین صاحب دغه تاسو ته زماغه راځي جی جی راځي اقبال حسین صاحب تاسو ته پروگرام کې هر کلی وایو دا راته وایي دغه چې کوم احتجاج 13 شپه شوې په دې والا باندې تاسو سوا یې صدر از لري دغه چې کوم چیک پوسټ یا ټول پلازا ده دغه جوړ شوی دغه قانوني دی غیر قانوني دی که سوا جده دغه روانه جی مشرق ټی وی دا ټول پلازا کې کوم نه دا خیبر پښتونخوا هایوی 30 طرف نه لګیدل پدې کې چې کوم دې نو زموږ کار او ستن تحصیل کې ټیمه یا ټیمو سپتا اس کې سمال نوټیفیکیشن وغیرہ نشته دی خدا ټول ټیکس وغیرہ لګیدلې دي پدې خلاف پرون زموږ د رستم عوام راوته او سره زموږ عوام ټول پدې چې کوم دې هغه دې له هغون سیټ تکړې ني لکه چې د دې نه زیاته مهنګای ده او ډېر په دحالي ده پټرول هم ګران دي ډیزل هم ګران دي بجلی ګیس وغیرہ او ټول د خوراک څخه شروع دي ډېر مهنګای ده نو بار کې زموږه علاقه ډېره پسمنده علاقه ده دی چې کوم دي نو دا ټیکس نشي برداشت کولی زموږ حکومتي چارواکو دا هغه پیغام دی چې دی دا ټول ټیکس دی نه له هغه لري یا دې د ریسټ چې په ګوندره باندې ولګي چې څه حاصل په مس کې راځي چې زموږ د مشکلات جوړ شوې دي دا څو د دې رستم تحصیل په مس کې دی که سار سار څوک د کور نه روزي بازار ته تل تازه هیڅ تکلیف نه او کو واپس تو کی بیا واپس دی بیا وت تکلیف نو مونږه تاسو په فاتت باندې حکومت شروع کو دا پیغام رسول غواړو چې غي دا ټول ټیکس څنګه دې درته دی نه ختم دي ځکه چې ډېر ډېر مشکلات دي او زه مونږه عوام چې ګنده نو ټیکس نشي برداشت کوي حاجی اقبال حسین صاحب تاسو خبر وکړه چې یاره دغه ټیکس دې نشي برداشت کولای بل خو مونږه دغه پښتونخوا های وی اتارټی چې کم چارواکي د هغه سره خبرې ترې وکړو نو هغه وی چې یاره دا کم دا ګډز والا ټیکس دې د هغه باندې ټیکس دې لکه اوسه خلک چې دې هغه د ماربلو کاڼي چې دې هغه د غرون نرو باسي او شفت کوي نو الډی په دغه باندې چې دې سړک چې دې هغه خرابيږي دغه سړک د مرمت لپاره او دې باندې خو پیسې لګي د حکومت نو هغه لپاره دا ټیکس لګولې شوی دی او دې منځوري چې دا هغه صوبایي حکومت ورکړي دا داسې غیر قانوني او یادې کې داسې خبره نشته دغه منتخب غړي چې کم دي دغه په دې باندې په اعتماد کې اغستې شوی دي تاسو په دې باندې څه دریز لرئ
हाँ जी दी उमदा दरीस पले चेहरा कम सड़क चे दे पारा टैक्स जरूरी दे लगा मूँगा द हुकूमत ना मंजूरी अगस्त दा मूँगो द एहतजाज चेरावानों पदे वाला मान मूँग टोल मालूम चीदी हवा तर ला सकल दा चा खिलाफ चे एहतजाज के दो हाउ सर मूँगा राबे दो उगड़े एक्सचेंज सेब सर मूँग खबर है तेरे उगड़े चेहरा आया पता चेक पोस्ट मान दे कि दा तासो या दा कमर टोल प्लाजा चे लगे दे दा देखे सदा से तासो गैर कानूनी या संग पोजिशन दे नागुई मुकमल हुए चि दा दस मूँगा इजाफी दचाना टैक्स न दे अगस्त हुकूमत ची कम टैक्स लगे हुई दी संग चप नूर सीजन टैक्स थे हम दगा शान दा या जायज़ टैक्स थे और दगा गुड्स ट्रांसपोर्ट वाले ना अगस्त लिखेगी द आम चिकम मोटर वाले दे या कम स्वर्लो गाड़ो वाले दे द हागुना मुंग दा टैक्स ना अखलो खो हाग गाड़ी चिपके द दगे इलाकों ना सामान उड़ लिखेगी और दागे सरा सड़क खराबीगी द हागे खल कुना टैक्स अखलो नुतास पदे वाला बांधे द हुकूमत सरा सदा से खबर है तरह कवर वाले चाहे दगा कम मार्बल या नूर से जुना द दगे इलाके ना मुंतकिल कीगी दागुना द टैक्स ना अगस्त लिखेगी دا جی هم غوډه کې ان شاء الله خپل دي سپردا سلام رابطه کوو ای سرون کینو او بل دا جی دا زموږ دا روښ کم دی نو دا دومره نه چې بده کې ټول ټیکس لګي پای کې بیا ترانسپورټ رس دې ته جوړيږي پای کې تک ډیر زیات مشکل شي دا جی ترانسپورټ پکې کم دی کې ډیر زیات رس جوړ شي هغه ډیر معمولی روډ دی پای کې ټول ټیکس لګي نو پای کې بزما په خیال زنده ما چې سار تل کې کور وځي نو مخام و بس راشي مشکل به ډیر مشکل به پتا دي हाँ जी डेरा ज़्यादा मानना इकबाल हुसैन साहब तासो साबिका तहसील मेंबर है द तहसील रोस्तम तासो टोल दगा तफसीलात राकल चेहरा दगा कम मुकामी खलक थे हागा गरीबानान दी अवागुई अखपला मजदूरी के यहाँ से हम ग्रानी डेरा ज़्यादा सेवा शविदा टैक्सू नच दी हागा डेर ज़्यादा सेवा शविद गरीब उलस चे दे हागा द टैक्स बोझ नोर नशी बर्दाश्त करे दगा के खिलाफ चे हागुई एहतजाज करे दगा चिकमा टूल प्लाजा लगे दगे खत्म वो मुतालबे करे दा खबल ख्वा चिमुंगा द खैबर पुख्तनख्वा हाईवे अथॉरिटी सरा दागे द चारवा को सरा खबर है तरी उकड़े नागुई हुए चेहरा द हुकूमत लगवा लखवा लगा वाले शवे टैक्स थे او دغه ټیکس دې مونږه نشو ختمولې ځکه چې حکومت د کمسیز منځوري ورکړي چې راته تاسو په دې ځمانه دی ودرېږي او کم داسي ګاډي چې هغه د دې علاقې نه دغه مدنیات یا چې کم ماربل دی یا کم شګه باجری دا دغه میټیریل دی ګوډز دی دغه وړي نو هغه سړک خراب وي او دغه سړک اغستلو خرابې دوه ټیکولو د پاره مونږه ټیکس دې هغه به ضرورت خلا وخت دې زموږ سره د تحصیل رستم نه زمونږه نمائنده شهزاد راجا په لاین باندې موجود دی چې هغه تفصیلات خلو چې یاره دغه 13 شپه هغه د احتجاج چې دی هغه کور کړیم دی چې په سماندې مذاکرات وشو او څه خبره ترې شوې دي جی شهزاد راجا تاسو ته په پروګرام کې هر کله وایو ډیر مننه عدنان صاحب جی شهزاد راجا دا راته وایي دغه احتجاج 13 شپه شوی په څه نقطو باندې چې دی مذاکرات کامیاب شوی دي چې دغه احتجاج بیا ختم شو جی بالکل عدنان صاحب دا بیگا رستم بونی روډ باندې د پښتونخوا هایوی اتارټی لخوا ټیکس ټول پلازا لګېدلې وه دې سلسله کې د چیک پوسټ کلام آباد غنی آباد نصیب بانډا او د نورو علاقو اوسیدونکو ټرانسپورټرانو او د شګو چاڼولو پلانټونو او مالکانو د رستم تاله مخې ته احتجاجي مظاهره کړې ده رستم بنی روډ یې د ټرافیک لپاره بند کړی وو دغه دوران د ګاډو لوی لوی کتارونه هم لګېدلي وو مظاهرچیانو د حکومت خلاف او د دلی انتظامیې خلاف سخته ناراضي هم کړې ده په دې موخه د مظاهرچیانو ویناوا چې د پښتونخوا هایوی اتارټی لخوا تاسو دوستم چیک پوسټ کې ټیکس ټول پلازا د ټرانسپورټرانو سره تر اصل ظلم دی او جاتی دی هم دغه شان ټول پلازا تقریبا 3 کال مخکې هم لګیدلې و کوم چې د ځایي ولسو لخوا بیا احتجاج شوی او هغه ټول پلازا چې کوم دی بیا ختم کړی شو دا ټول پلازا اوس په دویم ځل باندې قائم کړی شوی دی مظاهرچیانو دا هم ویلی دی چې یو وخت په ملک کې ملامت مهنګایي موجود ده دا مهنګایي له وجې موږ د کور اخراجات نشو برداشت کولی بل وخت دا تحصیل رستم په یو عام روډ چې نه موټر وې دا او نه اکسپرس وې دا دغه ناجایز ټیکس دا عوامو سره سخت نه انصافي ده تر هغه وخت پورې مظاهرچیانو ویلی دی چې زموږ د احتجاج دا لړۍ جاری وي تر کومه پورې چې دا ناجایز ټول ټیکس پلازا ختم شوی نه وي زه به دا هم وایم چې دلته کې په عامو خلکو کې کوم دی تشویش پیدا شوی دی چې
زمونږه د رستم پرې غر کې داسې مقامي ټورست پوینټونه دي نو خلک په موټرو کې دي یا به چې کوم دی په پیکپو کې دي یا به بنور گاډو کې به تر 5 ملي تر دي لاغې نه به هم چې کوم دی ټیکس اغستل کېږي دغه سوال به کوم چې کوم دی لا نیمګړی پروت دی مظاهر جانو چې کوم دی چې رستم سره بیا کامیاب مذاکرات وکړل هغې ورته وویل چې تاسو خپله مسله چې کوم دی ڈپٹی کمشنر مردان لوسے دغه سلسله کې به چې کوم دی د رستم علاقے خلک او د بوخیر ضلع نه خلک چې کوم دی د وو په سلسله کې ڈپٹی کمشنر مردان سره ملاویږي دا غیر پس به بیا پته لګي جی ادنان ها جی تاسو دغه چې کوم مقامی انتظامیه دا یا کوم مقامی تاسو ایم پی ایس دی ایم این ایس دی دا هغه سره په دې ولا باندې خبرې ترې کړې دي چې را دغه کوم پلا ټول پلازا لګیدل دا په دغه لری کول لپاره ځکه چې تاسو د علاقې چې کوم خبره دا خو تاسو منتخب د اسمبلی غړي کې چې راشي او په اسمبلی کې هم دغه خبرو کې چې را دي جن دا چک پوسټ ختم شي زموږ د علاقې ولست دی هغه غریب دی هغه په دې اړه باندې څه دریز لري دغه تاسو چې کوم منتخب ایم پی ایس ایم این ایس دی ادنان سے وہ ایم پی اے سر آئے ایم این اے سر ہم بار بار جی کم دے دا رابطے کو لو کوشش کو راضی سر جی کم دے دم کا رابطہ ہونا شوا ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر تاسی دوستم جی کم دے گل نواز اپریدی راضی سر دم کا رابطہ ہو شوا ناغی ہوئے جدا کو دا پختونخوا ہائی وے اتھارٹی لخوا جی کم دے سرکاری یو کار دے جی کم دے یو ٹیکس تیرا بخا مخا جی کم دے پتہ غزے باندے لگی نو ولس جی کم دے اگے دے سخت دا تشویش کے اثر کرے دے او دا ٹول لازم جی کم دے اگے کم بورو نہ جی کم لگے دے لیا اگے جی کم دے ال دغه ټول اوکار پوکار کړی دی بوډو نه چې کوم دی ورته ولې دي او دغه یو نارا دغه ولس لخي دغه علاقو خلکو چې مونږه دغه ټول ټیک چې کوم دی نو نه منو ډیره مننه شهزاد راجا د ټول تفصيلات او راکول لپاره جی قدر مونږ کوونکو دغه خبرتا سو او د شهزاد راجا او د مقامی مشر اقبال حسین صاحب هغه هم دغه ټیکس خلاف چې دی او د خبره کوله چې مقامی خلک چې دی هغه غریب دی دغه غریب مزدور کار خلک ځان لګړي مزدوري کوي نو هغه دغه چانس ورکول پکار دی موقع ورکول پکار دی نه چې د هغه په دغه لګه آمدن باندې هم ټیکس ولګول شي بلخوا په خلکو کې دغه تشویش هم خور شوی دی چې یاره نن هو په دې ګوډز باندې ټیکس لګېدلې ده د غټول پلازا چې دا حسینا چې بل ورځ په دغه باندې د سیلګریز چې کوم مقامات دي بنیر طرف ته یا پروستم کې چې دي دغه طرف ته تلونکو خلکو نه هم ټیکسونه اغستلی شي بیا د موټرو نه هم ټیکسونه اغستلی شي او نور واړه ګاډي چې دي د هغه نه هم ټیکس اغستلی شي نو په دغه باندې په خلکو کې تشویش دی خو بلخوا چې کوم مونږه د خیبر پختونخوا هاي وې اتارټي چارواکو سره خبرې ترې وکړو نو هغه وی چې دغه ټیکس چې دی دا صرف په ګوډز ترانسپورټ باندې دی او د عوامو لپاره په دغه کې حصہ داسې خبره نشته د یری او بل دا کوم ټیکس چې اغستل کیږي نو دغه هم قانوني دی د حکومت په منظورې باندې اغستل کیږي دغه خلکو سره خبره اتره کیږي نو هغه باقاعده به اسمبلی ته راځي او په دغه باندې به فیصله کیږي دا هغه نه پسته دی دغه ټول پلازا به ختمیږي خو بلغه ګورو مقامی چې کوم دغه ګوډز ترانسپورټر دی هغه دغه ټول پلازا چې دا څنګه تاسو د شهزاد راجان واوریدل چې را هغه لریکړی دا د هغه بورډونه چې دی هغه هم لریکړی دی نو امید لرو چې دغه معاملې زرته زره حل شي او دغه د اولس مسله هم سره حل شي حکومت چې دی هغه هم د اولس باندې لګرا هم وکړي او دغه ټیکسونو بوج چې دی هغه په دې اولس باندې کم کړي قدرمنو کوونکو د پروګرام دریم برخه چې دا هغه په خصوصي توګه باندې تاسو لپاره مختص تاسو په دغه برخه کې تاسو کولی شئ نه خپل نه مشرق ټي وي ته کال او د کال په ذریعہ باندې خپل غا خپل اواز چې دغه حکومتي واکمنو ته رسول شي دغه لپاره تاسو ته د ټلیفون چې کومه زموږ شمیرې دي هغه تاسو ته او ويم 09091255544 دویم نمبر دی زموږه 09091255544 دا نمبر ورته یو ځل بیا ویم 09125844 09125844 9 دغه دوه نمبر چې دی قدرمنو کتونکو دغه تاسو ځان سره ولیکئ او د پروګرام دریمه برخه چې دی نیخ په نیغه مشرق ته کالو کې او دغه خپل غږ خپل اواز دی هغه د حکومتي واکمنو ته یا چې تاسو چا متعلقه چارواکي هغه ته ورسوي وخت شوی دی وړي شندې د مشرق ټي وي سره اوسه.